یا آباد جبرتا جانان جانان وطنا د پر مخ تنگ بلوري چټنګ روان وطنا د شور د اقتصادي او معیاري ود په مخه د کابل ښاروالۍ له لوري د خصوصي سکتور په مرسته د لومړۍ ناحیې اړوند له پل خوشتي څخه تر سپایي ګمنام چوک پورې تر ځمکه لاندې یوه سوداګریز مارکیټ د جوړولو چارې روانې دي. دا مارکیټ په 1280 متر مربع ځمکه کې د یوه پوړ په درلودلو سره په بنسټیزه توګه د جوړېدو په حال کې دی چې چارې به یې په څه کم یوه کال کې بشپړې شي. کار پروژې مارکیټ زیرزمینی در دو مرحله کارش به شدت جریان داره که در یک مرحله در سکشن سیومیش کار در مرحله تعداب است و در سکشن اولی یا در جاینت اولی کار در سیخبندی و کانکریتیزی سلب جریان دارد. در دی مارکیت پا جوری دو سره به در بازار در منظم که دو سر بیره در سیم اقتصادی ظرفیت لوهرشی. یو مارکیت لند زیرزمینی اساسی معیاری شکل باندې جوړیږي او تاسو دا کار ګوري او ان شاء الله د خپل وطنوالو په خدمت کې به وي او دا رنګ دلته به د خلکو څخه په خاډیر بیروبارو او بیروبار بلندې زیرزمینی کې هغه مطلب کم شي او د خلکو او د سوداګریزي کارونو ان شاء الله تجارتي کارونو په مخ لاړ شي. چټنګ روان وطن بیا آباد دې چې بیرته.